انسانان یو کمزور یو د دې دعوه نه کوو چې موږ سوا یو هغه به ټول صحیح وي نه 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 انسانان یو خطا به کېږي نو ما په هغه جمعه باندې دو خبرې وکړې خو د دواړو خبرو نتیجه باندې یو ملګری نه و پوه شوی رابطه وکړه چې مولوي صاحب اولا چې دا کم سړي ځان مړ کو دا کم خوا لاړو او کافر لاړو او کافر لاړو ولی په وجود د رسول الله چې پیغمبر پچا گواهی ورکی نو دا هغه خبره به دروغ کیږي نه نو هغه ول دا د جهنمینو نه دی نو ځان مړ کو جهنم ته لاړو دا استاد اوس په سوچ وکي چې عبدالمتین خبره خودي وکړه خدا خطرناک زکا چې د پیغمبر علی السلام په صف کې منځ کولو د نبی علی السلام په څنګ کې jihad کولو او خاتمه خراب شو او عبدالمتین من بسکو دا ځان ته چې عبدالمتین په خپل عمل مغرور کېږي په خپل تلاوت او په درس مغرور کېږي خاتمه ته بګورو الله دې زمونږ استاد خاتمه په ایمان او فرمایي دویم تاسو ته ما ویلو آغا مرچکی چی صحابی ناستے آقا مبارک صحابہ علی گل آغا پلان کے ملگر استاسی نرازی ولی نرازی تلاشو کی آغا اخپل ملگرو نستاسی ولی جداشو یو صحابی ورغ دید خپلی مرچینا بار ولار دے ورتوی نبی علیہ السلام وی چھ ولی نرازی ولی خبر بانو مخ کی جمعہ بانی پوئی ہوئی کن سی ورسری خود لیو امانت سا سوچ کوئی اس ورطا امانتی ورسرا نن با دی اخپل زان سر اوگور چا عبدالمتین سر دی خودے دے چا امانت نئی ساری ہو تب دا عبدالمتین دے بزرگی پتہ دتا اولگی چې دې پردې امانت څنګه ساتي د دې وجه نظر خپل خاص مرګرو تم چې ما باندې اعتماد مکوئ مجلس ګوري خپل کوي بس سب وی ذهن کې هغه خپل کوي او اوس کوشش دا کوم چې څوک 10 روپۍ راکې هم دا در په کم ځای ولګم بس بيخي مستبد بل طرف ته تله زکه اسنه چې د پدیزه کې خاص ضروري او زی په بل ځای کې ورته ولګم سړی اون دردي امانت کہ خیانت سمرا نقصان دے او امانت ساتل کی سمرا فیدہ دا گورے ورتوس آقا مبارک وی دی تا اویا چراشا ولی نرازی جنگ خلاص تے منگا دی علاقی دا پارا پلان کے گورنر مقرر کرلو دے سرب دمر محافظین وی استانا مپاغی کی نشتا ولی نرازی د نبی علیہ السلام طریقه داوا چې کوم ځای به فتح کو التبه درې ورځې تیرولې سو ورځې درې ورځې التبه امیر گورنر د علاقې مشران د به ټول نه د حضور پاک خپل اخلاق دي ټول به را جمع کړل او دا مزموار دي دا بستا سره د علاقې فیصله کوي درې ورځې به نبی علیہ السلام الته تیرولې درې ورځې تیر شوې دا صحابي منصر ولی نزی صحابه خو تیار دي آغا صحابی و یا رسول اللہ ما سرا چا امانت خود لے زاغی ادا کولو تا ایسار ما ورطوی چاہتے اس پارا وی اسنا چی اغراشی او سوک پی جنینا مال دا پتن لگی دلا چی دا مال دا امانت چی ما سر پروتے دا مسلمان مال دے او کد یہودی مال لے او کد نصرانی مال لے او کد مجوسی مال دے ما تا پتشت دینا فلہذا زورت انتظار خپل کوما ورتوی اے دخدے بندہ کمنگ نپاتی شوی لار غٹا لار دا شرم خان بدی اخری زان ببے محفوظ انساتی ورتوی یا رسول اللہ ما دے شرم خان اخری خوز بستا پجامہ بانی قیمت کی داغ نہ لگو ما خیر دے جہاد کی شہید نشما خیر دے جہاد کی لگی دلے نہیں ما
اے دا اللہ محبوبا بشرمخان بمی اخری کمالا شرمخان راشی زبا ورطا یو درخواستو کما چگوره یاد ساتی تاسم دخ دے مخلوق ازم دخ دے مخلوق ما زگوره یو خاص مواری مو آغیت ایسارو ما با نخوری مانا چه دا چا دا عقیدوی کنا شرمخانو باندیم بیدا یوی دا مو نخوری ما واللہ حیران شی سرے ورد شرمخان بے عقیدہ داوی عمر ورتوی او دا زنگل شرمخانو لار راکوی لار تاسی تا پتہ نا ما سر سوک دی شرمخانو لکی اخکتا کڑی او سترگی پٹکڑی اظہار دا عاجزی کئی چی وورا و تاثر سوک دی ورتوی ما سر غلامان دا جناب رسول اللہ دلوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لیکن زما دا آقا نوم سر درود پا شوق سر وائی گوڑے زم بار بار در تویم او یو خبر دا کم کہ زما دا خبری بچاتا پا دی منس کی دا خبر کم زما تا پوس دا چانا مکوئی کما پا سوک خبری کئی ما بخلی کما پا سوک بدر دیوئی ما بخلی کسوک ما تا کنزل کئی ما بخلی بس زریر لوی بوجونو کی بو پروتم دا چا کنزل جواب ورکولو تا تیار نیو تیار بس قیمت کی بگورو دا چا دا داغ لگولو تپوس پا قیمت کی اللہ داغ نکی چتا دا داغ لگولے او کنو کو بس بیابا منگالتیو اللہ دی معافی راتو کی رشتے بے ویلی کہ دروغ ویلی خدای پوشا غوی پوشا او زما درخواست دادے اسوک ازانو ما سر رابطو کڑا چی مولی سے پلان کی مولانا سے اگوی ستاسی نم دا سے بدغستے و خب ما خی کڑی دی بس خی کڑی مانا علم خدای کا نور سنی کہ دو ٹکیم ویلی زمانہ خدے جسے ویلی بس رشتے ویلی دیزا پر ایک دا اچھا پوری ملہ گئی راشی کردار اے اسلام ستا کردار تگوری واللہ اللہ پزاد قسم خرم چی اللہ زمان کردار تگوری زما دیتا نگوری چی ما زاننا در روافظ اس جوڑ کڑی او پزان میں دری نیم ذرا کپڑے پسر روان خلق اچولی او روان کڑے کمال نرے کردار دا جناب رسول اللہ دا صحابی کردار تگوری عزیزانو نبی علیہ السلام مبارک تی روان شو دری ورزی تیری شوی او سڑے راغ نو دری اغاو دری شپگو رزی شو رزی شوی شپگو رزی بات سڑے راغ خلی دی داسی گوری دلتا یو سڑے ناستو ما اغت امانت ورکڑے دے عجیب خبر دا خلقوی دا پیغمبر او دا ملگری امانت دار دی خلقوی چھ دے او دے ملگری امانت دار دی دا سنگا امانت دار دی زما امانت کی خیانت کرے دے درے ورزی بعد دا شو درے مختے نہیں دی شپگ ورزی بعد رال دا دغی وقت کی قضاء حاجت تتلے خپلی مرچینا واپس راغے دلتا یو سر او تر او حیران تعجب سر گوری را گوری کل دی خواہ مخوار دی ورطا راغے پوگ باندی ورطا لاس کی خود ورطوی تاتا ایسارو ما خبے چراغ لی اور توی مالی دلی تخنوی وی قضاء حاجت تتلیو ما وی استا ملگری سشلو وی زمان ما شو قود ملگرو سر مدینی منوری تلارا اگوی مدینی منوری تارسی دلی دی ورطوی تبچا سرزی ولی تا تا پتا نشتا زمونگا لارا دیر خطرناک زنگل پا مخی پروت دے کہ قافلے رازی پا جمع رازی کہ قافلی پا تیریگی پا جمع تیریگی تدل تپاتکی گی کمدینی تزی ورطوی نا خپل امانت تی واخلا
ماستا امانت ساتلے دے زم د خدای امانت د جناب رسول اللہ ما امانت تی واخلا ما خیانت کرے نہ دے ورتوی کتا تلار کی مرگ راشی دا سما د وجه راغ ورتوی خیر دے ستا د وجه نہ خیر دے نو تا دومره سره خو بتلی بګر امانت نوس وینا کنه وی ما پیجنی کنا وینا نبی څنګه امانت مالا ساتي دا خو د جنگ په میدان کې ما دا سره کی خود زلالم د تعالی پته لګي زه مسلمانم زه يهودیم یا نصرانیم یا مجوسیم یا مشرک عبادت د بتونو کوم تو دا سے چل دے ما تا پتا دا چتا کلے پر خودو تو مسلمان نوی مسلمان تا چکلے پر خودلو مسلمان نوی لیکن ما تا پتا یا با مجوسی وی یا با یہودی وی یا با نصرانی وی ورز دا قیمت براغلے وی تا بویل اے زمان پیغمبر اے موسیٰ تا بویل اے زمان پیغمبر عیسیٰ او گورا پلان کی چی امتی د جنابی رسول اللہ دے اگی سر ما امانتی خود لے و امانت کی خیانت کرے دے تا بیا پیغمبر بانی زمان التخلق بگوا کولو اغا بسکی دلو اگه بستا د پیغمبر د وړاندې د غسترګ ښکته کېدلې نو ما ویل چې دا خامخا غیر دینه دی راشه ځان په زمرو اخرا خو په خپل پیغمبر باندې داغ مه لګوه په خپل نبي داغ مه لګوه فلهذا امانت دی والا ورته وی امانت اله اخلم چې لاس راوګد کی لاس راوګد کی کردار تا گورا او مولانا سب کردار اسلام غواړي تقریر نغواړي تسبیح نغواړي پټکې نغواړي اسلام در نه کردار غواړي هغه صحابي ورته وی وایا ورته ویل اسرا وګد کز يهودي وما او ما تبلغ انتظار کے زو زما دو کور خاندان 23 کسان ستا پلاس بیعت کو من بدرش کسان ستا پلاس باندی مسلمانی بو او زما دو 2026 مسلمانا امانت خو پریدا مسلمان دکان تا تورزی تمان چ پلاس باندی زما مسلمان وخی شرمیا زما د مسلمان ناد دکان مالو چتے زما د مسلمان واړه واړه بچی کور کې په انتظار ناستی ته زما رور مسلمان په دکان کې په خپل مال باندې ولې اې 2026 مسلمانا ته پیسې اخلی عالم په ګولو باندې سورې کې نہ ہو یہودیان راضی ماولی نہ نصرانیان راضی ماولی شیخ ادریس چاہ شہید کو شیخ حسن جان چاہ شہید کو سمیع الحق شہید چاہ شہید کو شامزے چاہ شہید کو د کراچی بشمار علماء د خیبر پختونخوا بشمار علماء چاہ شہیدان کرل عزیزانو ما مسلمان شہیدان کرل ما مسلمان شہیدان کرل تد پیغمبر د امتی پٹکی تا گورینا تی سپینی گیری تا گورینا تی بچی تا گورینا تی بخاری تا گورینا تی ترمیزی تا گورینا تی وڑو وڑو بچو تا گورینا و ظالم استاد لاسا نن پا علم باندی زمکا تنگا دا کار سوک ادا کی عزیزانو دا آغا پیسو لالی چنو وڑی خلقا زما د پیغمبر صحابہ کرام 1,10,000 صحابہ کرام دی د حج په میدان په عرفات کې نبی علیہ السلام تقریر وکړو او ټول صحابہ کرام ورته ویل ګوره ما درته امانت در او رسولو خیانت بنه کوي نن څومره مسلمانان دي خدای مو حج ته بوزا یو سر په عرفات او بل سر په مینا اخلاصي کې چرته
न गाड़ियों न पैदाओ।